كوندي ها ميوشي ذا ميوشي بي ذكرت كوم نجي تمام يوتكين ده خد كوستر من تبقى دقيق بخلو بني كونا مباركي يا غير زي كونا مباركي تبقى كونا مباركي نتو ما ترى سرق يا غوي جسدي يا خبل زي وغاية تبقى خبل زي غي وهذا برا سرق لك هنا وكيل تاسو اختر وعدة كده المرة ده بغري كوست وغم سار لاختر دي كوست نكوف ده غيو كوست كم بل كوست لكم برا ولا ده غيو انا كوست ده منزل مالك ايه اغيو جي بكي تاتي الباران وكيل باران بكلي زا انا ميو كارو كا جيم لغو جيم لغو كنا كده هو كتا غين برا دخكارا كما كما هو كتا كوست برا دخكارا زدام مور كوست وغم بڑو هسينگا دخري دخري د کوس په شا خو دې نیول دا خبره خپل خو واکه خو ځا وکنه لما کوس نه فالدونه دې تا ته وخم په څو نه سکور ته سینې ښکارا کی ته په څو نه سکور باندې خپل کو نه ښکارا کی دا وایه زما د کونې قیمت خو ستا عمران خان مشي ادا کول نه غدا غول لړک کو نه سوګم نشي ادا کول دا نه گیت چې خپل دی خلکو ټول عمر یو غولې ته څنګه دی بڑا تو خبرې ما کو کنه د خځې کوست دی واغم خدا جوړه برا تشکې دا نستونی بشلو منور خو نشلو نستونی بشته غریب خځې دا مې مړ نه پرزو کی اې رښتیا خبره کړه کو رنګ سم غریب ولا جامې را سره سم نشته په دا ته ولې داسې د عمران خان سره کوس کې واوراچې عمران خان باره کښې ګپ مه لګوه صحیح ده تا ویو پنشمنټ دې راته ویو پنشمنټ دې راته ویو پنشمنټ دې ویو ستا پهله پنشمنټ اے ګایز ټول واورئ لایف شیئر کوئ اوس زموږ د پنشمنټ ګیم شروع کېږي وکیل ته پنشمنټ وایم واورئ وکیل ستا به پهله پنشمنټ دی که نه دا نه چې صحیح پنشمنټ ته کیم دا تا کې خراب عادت دی ستا به پهله پنشمنټ دی که نه چې ته به خوله کې چاپاړه نیسې ستا به دویم پنشمنټ دی که نه تا به پینټ ښکته کوې مونږ ته به کونه ښکاره کوې نیم کوناټې به ښې چې اکاونټ دې بینډ لایو دې بینډ نه شي صحیح ده درېیمه ستا درېیمه پنشمنټ دا دی که نه ته به ګډه جوړېږي ګډه ګډه پېژنې که نه ته به کونه کې یو بالښت بل ورکړې چې ګډې به شان دې کونې لم جوړ شي गाइस टोल डबल टैप यार एवरीवन डबल टैप टेस्ट के शाबे डबल टैप टेस्ट के डबल टैप टेस्ट के डबल टैप टेस्ट डबल टैप टेस्ट द वकील ने खंदर आवर देखा टोल डबल टैप लाइव शेयर टोल डबल टैप लाइव शेयर टोल डबल टैप लाइव शेयर ऐसे अनम द दस्ता पछि स्टॉप ना पे जो हो गई का ना دستا پشان جنا کي چوکو کي سي شي دا کو سړو کي يودل ته يودل ته سي دي سي زب کي ور کي دي سي دا مو په پس کي دي نه ودم بڑوا سينګ دا بي غير ته خبري مکو مور دي غينو منډم درنده خزي بچي ما ته ته